کوم بنامه د خوي ټلیفون کې مهربانه دي مینوالو کتون کو استاسو قربا وخت راځن حسرت یم نو دا ټایم زه په رینکوټ کې د دښمن خان طالب جان صاحب استوګنه کې موجود یم هغه بچي الماس خان هم ما سره ناست ده دا نوم به زما د مینوالو کتون کو لپاره ناشنا نه لکه چې دې سره مخکې مونږ ناسته کړې ده انټرویو شوې ده زمونږ خبرې اترې دې سره شوې دي او نن بیا موقع میلاو شو نو خواهش مو دا دی چې دغه رنګې د دې قام بچۍ او زمونږ بچیانې چې دي چې هغوی پرمختګ وکړي هغوی د دې قام دپاره د دې خاورې دپاره څه خواري او محنت وکړي او د هغې په نتیجه کې دا قام دنیا ته ښکاره شي چې پښتون یو پرامن قام دی تعلیم سره مینه لري دا قام دهشتګرد نه دی دا قام دنیا ورانوونکی نه دی بلکې دا قام دنیا آبادوونکی دی الماس خانم ته زه دونه وویم چې زما بچۍ ده ډېره راباندې ګرانه ده مخکې مو سره زما خبرې شوي دي خپل مختصر تعارف زما نه مینهوالو سره وکړي ډېره مننه کوم ستاسو د راتګ او زما دومره تفصیلي تعارف کولو زما نوم الماس خانم دی څنګه تاسو وینئ ملکنډ درګۍ اوسېدونکی یم او تر اوسه مې دولسم ټولګي پورې زده کړې کړې زده کړو سره سره یو څه فنونو سره هم علاقه لري الماس خانم تاسو خبره وکړه چې دولسمه پورې مخکې چې مونږ راغلي نو تاسو غالبا چې میټرک یا فرست ایئر کې تاسو سبق وي تعلیم مو کوم ځای ته ورسوه او مخکې څه اراده لرې دولسم پورې مې زده کړې وکړلې دې درمیان کې مې آیلتس ټیسټ پاس کړو او اوس مخ په وړاندې اراده لرم چې کوم بهر ملک کې فارن کنټري کې سبق ووایم بهر تګ خو ډېر ګران وي بیا تعلیم دپاره بیا د هغې دپاره یو خوا کوالیفیکیشن بنده ګوري او بل خوا د هغې دپاره بیا خلک ګوري چې یاره ابیلیټي بنده کېدو نه وي چې هغه چېرته اسکالرشپ والي تاسو څه اراده ده څنګه په تش لاس به څه کوي بچۍ به مې څنګه داسې څه مشران شته دی څه ملګري شته دی چې هغه سپورټ کوي مونږ او لا پروسس روان دی تر اوسه داسې څه پکې شوي نه دي خو ما ورته کوم خپل تیاری او خپل طرف نه کوم کوالیفیکیشن او یا کوم د آیلتس ډیمانډ چې دی په دې کې نو هغه مې ورته کلیئر کړو مخ په وړاندې ګورو خو داسې لاس شته دی چې مونږ چې الماس خانم ته به لار کلاویږي هغه به لار کلاوي او دا به اعلی تعلیم کوي او بیا بهر نه ډیګري راوړي بیا به د وطن کې خدمت کوي همداسې همداسې دا راته ووایه چې تا خو دا دونه وخت تیر شو مونږ چې تاسو راولنې کوم خبرې اترې کړې وې نه پس ډېر کافي ټایم تیر شو خواهش مو بار بار دا کېدو چې را لاړ شو دوست محمد خان صاحب چې داسې بچي ولا الله ورکړي چې هغه د قام اتلان دي په ډېر کم عمر کې یو مقام حاصل کړی دی دنیا دې چېرته څه وکتل چې دا کوم وخت زما ستا د انټرویو تیر شو دی نه پس تا دنیا کې څوک غنه سری پاکستان افغانستان دی ولیدو نه دې دوران کې موږ ډېر وګرځېدو نږدې وخت تاجکستان ته هم تللي وو هغه وطن مو هم وکتلو افغانستان ته هم تللي وو داسې پاکستان دننه چې کوم ښکلې ښکلې علاقې دي هغه مو هم وکتلې ډېر وګرځېدو نه الماس خانم څه وایي چې دا کمال چې تاجکستان یې وکتو بهر لاړه اوس به بیا تاسو روان یې ټیسټ مو ورکو بهر بیا روان یې لندن ته ځئ برمنګم چېرته چې ځئ یو تاسو ټیسټ پاس کړو بیا ستاسو ایجوکیشن مې اراده ده دا کمال د الماس خانم دی د پانی دی که د پلار دی دی کې د ټولو لاس ته ځکه چې لومبی خو د کور والا سپورټ کنه وې نو کله ما سره دا فنونو هم دې طرف ته نشو مراتللی بیا زما فن چې داسې یونیک دی بل دا چې زما خپل فن سره څومره مینه ده دا ټول هر څه او بیا ورپسې زموږ څومره پښتانه دي موږ سره مینه کوي موږ سپورټ کوي نو د ټولو لاس دې کې شامل دی الماس خانم په خپل فن کې کوم څه فنون وایي چې را مختلف پوښتنه څونه پرمختګ کړی دی زما د هغه انټرویو نه پس څه څه نوي څه پکې داسې څه اچو کړی دی چې بنده وایي چې دا دا غین ورستو که زه وایم نو په فن کې هم ډیر بهتري راوستي دا او ورسره د انټرنیشنل مقابلو کې هم برخه اغستې و که تاسو ته پته وي د نږدې وخت کې د یو کې پارلیمنت ته اړخه ماته او ایوارډ میلاو شو کوم چې زما فن پاري وړومبنی جایزه اغستې وه نو دغه یو اچیومنټ تاسو چې کوم ایوارډ میلاو شو دا زمونږ د پاکستان زمونږ وطن دی دغه خاور د زمونږ مال خو بالکل
زور دلمو حیثیت ورکوم دلته تش کاغذ او یو چرته یو شیل کنا س داسې سم درکړه چې په هغې باندې بنده دا وسله بځایي کېږي چې یاره ما کومه مقابله وګټله په هغې کې ما ته فاینانشلي څه داسې دونه سپورټ میلاو شو چې زه دا خپل پن چې دی دا به پرې مخکې کړم خپل ایجوکیشن به پرې مخکې کړم او ځان به هم د معاشرې د نورو جینکو سره ساری کړم داسې څه پکې د یو کې طرف نه تاسو هیواد یادوئ نو هغې کې تقریبا $2000 انعام و داسې ورسره د پارلیمنت هاوس د طرفه یو اپریسیشن لیټر و بالکل دا مینوارو کوتون کو سنگ الماس خانم وی دا ډیره د ویاړ خبرې او دا ډیره د خوشحالۍ خبرې دا د مور او پلار دپاره دا چې د چا بچي داسې څه اچیو کې بیا هغه پلار ته هغه مور ته پته لګي او بیا دا خاوره مونږ خو بالکل خپله بچۍ ګڼو ډېر زیات خوشحالي او مبارکي ولا ورکوم د خپل کار الماس خانم بهر چې لاړه شي نو هلته خلک چې لاړ شي هغه بیا د بهر دنیا په رنګ کې رنګ پښتون روایت به هلته څنګه برقرار ساتي مونږ خو چې دنیا رګوت ته تللي یو نو خپل کلتور مو ځان سره وړی دی او دا خو د هر انسان پورې اړه لري مونږ تاجکستان ته تللي وو زمونږ یو ملګری وو نو مونږ چې په کوم ځای تېرېدو نو خلکو پسې شاته شاته کتل چې دوی دا جامې او دارسه نو بل چا پسې څوک نه ګوري تاسو پسې ګوري ځکه ستاسو جامې بدلې دي نو وایي چې تاسو که دوی په رنګ کښې شي نو بیا به ته نه ګوري مونږ دا خو مزه هم داسې کوي نه داسې به نه کېږي نو مونږ چې مزه هم داسې کوي چې خپل کلتور هر ځای کښې وښایو د دوی خپل کلتور دی زموږ خپل دی نو که دنیا ګوټ ته ځو دا پښتنه جامې دا لوپټه چادرۍ او دا کپړې به وي الماس خانم بچی چې ترقی کوي نو مور او پلار ډېر زیات خوشحالېږي خو بیا چې کله بچی د مور او پلار نه لږه فاصله پیدا کېږي نو بیا هغه درد هغه مونږ ته پته ده چې څنګه دغه څنګه درد وي الماس خانم چې کله بهر لاړ شي تعلیم لا نو کم از کم کافي وخت لري مور جانه څه سوچ لري چې الماس خانم دې لاړ شي که نه زما خوا کې دي خامخا نه مور جانه خو زما نه هم ډېره هغه تمه کې ده چې کله به دا بهر ته ځي کله به ترقي کوي کله به سبق وایي زما دپاره ډېره دعا کوي چې دې دونه سبق سره شوق دی او بار تلو هغه دی چې بهر سبق ووایم نو ډېره دعا کوي ما دپاره او ظاهره خبره ده خفه کېږي به هم راپسې خو بیا هم د بچو خوشحالي مور او پلار ته بل شان وي نو هغه خپل غم او هغه یو طرف ته خو د بچو نه د جدا کېدو خو د بچو د کامیابۍ او د بچو د خوشحالو هغه خوشحالي بل طرف ته ده مینوالو کتونکو الماس خانم سره زموږ خبرې روانې تاسو ګورئ خوږې خوږې خبرې کوي ښایسته ښایسته عمر یې کم دی او خبرې دونه پخې پخې وکړي چې موږ خپلې هم هېرې کړي الماس خانم په دې ټایم کې د یو پښتني جینۍ چې د پښتو کوم دا مونږ چې ځان باندې کوم د پښتنې معاشرې کوم خول راخول کړی دی په دې حالاتو کې الماس خانم خو ځان ته وویستو یو مقام یې حاصل کړ مور او پلار دپاره هم ویاړ او د فخر باعث جوړه شوه او د قام دپاره هم او د خطې او خاورې دپاره هم پښتنو جینکو ته څه وایي پښتنو جینکو ته دا ویل غواړم چې که تاسو ګورئ چې تاسو کې څه داسه ټیلنټ دی هنرونه لرئ مونږ وینو زموږ پښتني جنکۍ ډېرې قابلانې دي ډېر هنرونه لري په ګل ګنډل باندې هم هر څه کولی شي کوم زما دا فیلډ ده خو زما فیلډ لږ جدا ځکه تصویر زه انځورونه جوړوم هغوی په کپړو باندې ګلونه کوي یا کوچیاني کالي ګنډي یا داسې څه یا که هغوی پخلی هم زموږ کورونو کښې خو عموماً زنانه پخلی کوي نو دا ټول زموږ سره هنرونه دي او مختلف صلاحیتونه دي نو که هغه جنکۍ چې ګوري چې مخ په وړاندې خپل یو هنر وړلی شي خپل یو قابلیت وړلی شي هغه هغې ته داسې اندازه کېږي چې که دا هنر ما مخ په وړاندې بوتلو نو ډېر نوم ګټلی شي یا هغه زنانه کوم چې قابلیت لري څه ناڅه هنرونه لري نو هغوی له نه دي په کار چې هغه ځان پورې محدود وساتي دا د دې قام امانت دی د هغوی سره باید چې محفوظ وساتي او دا د روان نسل ته خپل قابلیت یا خپل کمې هلې ځلې دي هغوی دپاره وکړي چې هغوی سره کوم هنر دی هغه مخ په وړاندې لاړ شي او که د آرټ په دنیا کې که په بله دنیا کې نوي نوي داسې سیزونه مخې ته راشي الماس خانم ډېره زیاته مننه د ټایم راکولو مونږ سره کېناستې خبرې اترې دي وکړې مینهوالو کتونکو دا الماس خانم ده تاسو واورېده ما تاسو ته وي خوږې خوږې خبرې پخې پخې خبرې تاسو د هغې واورېدې د هغې ارادې د هغې حوصله د هغې همت او د هغې سره سره کوم پیغام یې چې ورکړه هغه هم تاسو واورېده امید دی چې مونږ ټول تاسو ټول پښتانه به دې دپاره نیک جذبات او نیک احساسات لرو الله تعالی دې الماس خانم د ژوند په هر ډګره کامیابي او کامرانی دې ورته الله نصیب
موسيقى.